من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو دوستانو، هیله کوم تاسو بروغو جوړو خوشاله یاستئ. ملګرو دوستانو، نن مې درته ډېر ښکلی خبر د راشد خان پاک لره وړی دی. دوستانو، راشد خان په مسانزی سوپر لیگ کې واخیستل شو. دوستانو، ځوان لوبغاړی راشد خان د نړۍ سترو کرکټ لیګونو وروسته د جنوبي افریقا په نوي پیلېدونکي مسانزی سوپر لیگ کې واخیستل شو. راشد خان په دغه لیگ کې د دوربن هیټ لوبډل لپاره د نورو نامتو لوبغاړو تر څنګ لوبیږي. په دغه لوبډله کې هاشم املا، ډیوډ میلر، البی مورکل او نور نامتو لوبغاړي لوبیږي. په مسانزی سوپر لیگ سیالیو کې شپږ لوبډلې ګډون کوي. دوستان، چې په هره لوبډله کې د ځایي لوبغاړو سربیره نور نړیوال او بهرني لوبغاړي هم لوبیږي. یاد لیک کې د لومړي ځل لپاره په جنوبي افریقا کې د روانې نومبر میاشتې له شپاړسمې نیټې څخه د دسمبر میاشتې تر شپاړسمې نیټې پورې ترسره کیږي. راشد خان تر دې دمه په زیاتو تجارتي لوګینو کې لوبېدلی. دوستانو، چې لډلې هندوستان پریمیر لیگ، بنگلہ دیش پریمیر لیگ، بگ بیش او کریبین لیگ سیالۍ ډېرې مشهورې دي. دوستان، د یادونې وړ دی چې راشد خان په افغانستان پریمیر لیگ کې د کابل ځوانان لوبډل مشري کوي، چې دغه لوبډلې تر نیمې پای لوبې رسولې ده. نو دا یو ډېر ښکلی خبر دی د راشد خان او د افغانانو لپاره. دوستانو، چې دغسې لیګونو کې لوبیږي، نو الله دې وکړي چې پکې کامیاب شي او خپل اتل په دعاګانو کې یاد ساتئ. د الله پامان.